د هندوستان خارجه وزیر وای تمه لري چې یوه ورځ د پاکستان تر ولکې لاندې کشمیر هم ونیسي. د هند بهرنی چارو وزیر اس جی شنکر دعوه کړې ده چې د پاکستان تر ولکې لاندې کشمیر خاوره د هند ده او وای تمه لري چې یوه ورځ به پرې دې خاوره هم خپلواک ترلاسه کړي. جی شنکر وای د کشمیر زیاته برخه د هند تر ولکې لاندې ده او یوازې وړه برخه یې د پاکستان تر ولکې لاندې ده چې وای یوه ورځ به هغه هم ځینې ونیسي. د پاکستان تر ولکې لاندې کشمیر په اړه د هند موقف څرګند دی. دا د هند برخه ده او زه تمه لرم چې یوه ورځ به موږ عملي توګه ورباندې تسلط پیدا کړو. د هند پوځ مشر جنرال راوت هم څو ورځې وړاندې ویلي وو هند پوځ دې ته تیار دی چې د پاکستان تر ولکې لاندې کشمیر هم آزاد کړي او په خپله سیمه یې ورګډ کړي. جنرال راوت له ایشیا نیوز انټرنیشنل خبری ایجنسی سره په مرکه کې ویلي وو د دوی بل ګام به د پاکستان نه د کشمیر خلاصول دي. نوموړي ویلي وو د هند حکومت چې څه وخت هم پوځ ته امر کوي دوی عملي ګامونه پورته کولو ته تیار دي. د دې نه وړاندې دغه خبر د هند ریاستي چارو وزیر جندترال سنگھ هم کړی وه او ویلي وو د حکومت بله ایجنډا د پاکستان تر ولکې لاندې کشمیر هم په هند ورګډول دي. نوموړي ویلي وو دا د ده یا د دوی د حکومت خبره نه ده بلکې دا قانون په 1994 میلادي کال کې د هند وزیر اعظم نرسمہا راو په حکومت کې منظور شوی ده خو تر اوسه پورې عملي نه ده شوی. د پاکستان خارجه وزیر شاه محمود قریشي په جنیوا کې د ملګرو ملتونو د بشري حقوقو شورا ته په وروستیو کې ویلي هندوستان د کشمیر نه یو لوی زندان جوړ کړی دی او زیاتوي د کشمیر پر سر جوهري وسلې لرونکي پاکستان او هند ترمنځ حادثي جنگ کېدای شي. دا کشمیر پر سر د هند او پاکستان ترمنځ تاوتریخوالی زیات شوی دی او د دواړو هیوادونو حکومتونو او پوځي چارواکو وخت په وخت یو بل ته ګواښونه کوي. د پاکستان د پوځ مشر جنرال قمر جاوید باجوا د اګست په 10مه نیټه په ګوجرنوال کې یوې پوځي غونډې ته ویلي وو دوی به د کشمیر ولس سره خپل ورورولي ټینګه ساتي او خبرداری ورکړی وو چې د هند تر ولکې لاندې کشمیر کې روانه بدني د ټولې سیمې د امنیت لپاره خطرناکه ده. په هندوستان کې د نریندر مودي حکومت د اګست په 5مه نیټه د اساسي قانون 301 مادې له ختمولو سره د کشمیر ځانګړي حیثیت ختم کړ او تر خپل ولکې لاندې جمو او کشمیر سیمې د ځان سره ګډې کړې چې په ضد یې د پاکستان سخت غبرګون ښودلې دی. د هند تر دغې فیصلې وروسته پاکستان د هند سره سفارتي اړیکې کمې کړې دي او هند سفیر یې د پاکستان نه ایستلی دی. د هند قانون وزیر روډي شنکر فرساد ویلي د پاکستان سره به د پاکستان د ولکې لاندې کشمیر باندې خبرې کوي او تر خپل ولکې لاندې کشمیر باندې وایي د خبرو کولو نه ډډه کړې ده. خو د پاکستان وزیر اعظم عمران خان هم ویلي د هند سره د کشمیر پر سر خبرو کول نه غواړي. نوموړي ویلي وو نړۍ دې د جوهري وسلې لرونکي هیوادونو ترمنځ د کشمیر مسله اوارولو کې رول ولوبوي.